دام یو شعر دی کسام تاسی بار یو دلی خو دنن ورځ د حالاتو سره وای چې پښتنو به ریډ بیږي خدای بیا می پر وطن د غم ناریږي بیا د وینو پر ګدر لارې سپریږي هر شپه ژاړي لسرو سترګو سکروټي هر ورځ د ځواني مرګو جنازې بیا شملې سوې زندې د شملورو بیا د پیغلو په لمنو کې لمبیږي بیا لشکری د نمرود پر خیبر ګرځي بیا په وینو لمبیږي تا تریږي بیا ولاړ دی بینوا په سانګ ژاړي د فلک خونخوار سترګې ورته سریږي پښتنو بیړۍ ډوبیږي ژغ مې اوري ژغ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبیږي بیا په زړه کې د ازل موجونه اوري بیا د جنګ په نیت راغلی شین اسمان دی بیا غړومبیږي له هیبته تندرونه بیا د شپو په لړمانه کې جوړ توپان دی د ناپایه سمندر څپو اخیستي پکشي ورکه هم جاله هم جالوان دی د غنی پر انګړ بیا زلزلې ګرځي بیا په ګور کې ناکرار باچا خان دی په بانډو کې شرنګۍ د زولنو دی بې اسري ولست خپل وطن زندان دی په خپل کلی کې کانې پر سر اوري نابلل میل بیگانې د کور خان دی پښتنو بیړۍ ډوبیږي ژغ مې اوري ژغ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبیږي پر اسمان مشپیلنګیږي کاری زیږي زموږ له کوره د لمر کډې دی باریږي په کونړ کې د زخمي څپوز ګیروی دی په هلمند کې جنازې دی چې بهیږي هر شپه نوی ماتم راځي په ساندو هر ورځ په لحدونو کې تیریږي تر حساب سوې ځواني مرګې جنډۍ تیری لا زړګۍ د فلک سور نه دی خروشیږي لا یې رنګ د مځکې نه دی اړولی لا له تورې د قسمت وینې څڅیږي پښتنو بیړۍ ډوبیږي ژغ مې اوري ژغ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبیږي لا تر کله کړو کیسې د پخوانیو لا تر څوک و نکلونه د پیړیو لا تر کله په زړو تور نازیږي لا بستایو میدانونه په لنډیو لا به ناست یو د بوډان د کلچي خولې ته زنګوو به افسانې د میړنیو موږ به ستایو د ساړه ژمي اورونه نور به لیکي قصیدې د پسرلیو لا تر څو به زمانه وهي ملنډې زموږ په شاړو په جونګړو په شړیو لا به څو د بورو میندو ستړي کیږي شنه اسمان ته پلوونه په زاریو پښتنو بیړۍ ډوبیږي ژغ مې اوري ژغ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبیږي لا تر څو به د تاریخ په تور ویاړو لا تر څو به کړو نکلونه د جنګونو لا تر څو به ملالۍ وي په میوند کې له فرنګه به باج اخلي د توپونو هنګامه به د اکبر وي په کابل کې واوي لا د زورورو د پوځونو د خوشحال د تورې شرنګ به پورته کیږي د مغل زړه به وي کور د پرهارونو لا به ګرځو د خوبونو په محل کې شنه زمري به مو ډارېږي له بریتونو لا تر څو به دا نغمه د الله وي روڼې سترګې مو ګنډلې په خوبونو پښتنو بیړۍ ډوبیږي ژغ مې اوري ژغ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبیږي زه یې وینم چې تیریږي کاروانونه زه یې وینم چې شرنګیږي جرسونه کژلیچونه د زمان دي چې سمیږي ولسونه روان سوي بې پښتونه لا اوس هم تر درنې زغرې لاندې پروت دی د پیړیو پر کیسو وهي شخوندونه لا په خیال کې خرپیږي سپینې تورې وریادیږي د زاړه نیکه نکلونه لا به کله له درانه خوبه پاچیږي لا به کله پی کوي اوږده مزدونه لا به کله چې ملګری د سیالانو په کاروان کې چې ووینې کامونه پښتنو بیړۍ ډوبیږي ژغ مې اوري ژغ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبیږي خپل یو درد سره شریکم دا یو شعر دی چې ما خپلې شایستې مېرمنې ته لیکلی دی هغه شپږ کاله مخکې وفات شوې ده دا شعر مې د هغې په یاد لیکلی دی
شیرین واندی کاش کی زیو بود تراش وای تا دا حسن خالق راوری تا دا ستوی دا سرو گلو تا میناوی پا محفل کی دا پیریو دا سرو ملو تا دا گل پا چیر نازک لپاپیو تر کاکلو تا آواز وی دا بلبلو تا شرنگی وی دا پایلو بس یو زوای یو توای سر تر نکه مستایلای کاش کی زیو بود تراش وای لمرمری متراشلای ما بتوای ژوندی کړی د مرمرو له خیالونو سر آغاز به ستا نوم وای د آزر د هنرونو ته به رنګ د قصیدو وای ته به شرنګ وای د غزلو ستا په یاد به شرنګېدلای زیر و بم د ربابونو نه کلچي به په محفل کې دا یوه سندره کړلای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلای له کیشې به مې تراشلې ښایسته لکه سپوږمۍ وای تکه سپینه لکه واوره بند پر بند ښایسته غوټۍ وای لکه ته چې ښایسته یې بس همداسې ګلالۍ وای هر شپه خوب ته راتللای زه ملوک ته مې بدرۍ وای د هنر کیشه په لاس کې ستا پر پښو مې سا ختلای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلای یوه شپه لکه شبنمې د غنچې غېږ ته راغلې لکه څاڅکي د الماسې سپینو وړانګو ځلولې لکه خوب تر لیمو راغلې پر بڼو مې زنګېدلې څنیک مرغ وې زما سترګې چې پر تا به لګېدلې بس چې دواړه سره مله وای او د لمر نړۍ ته تللای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلای کاشکې شپې د سمندر ته زه او ته سره تنها وای د څپو غېږې ته تللای د موجونو تماشا وای ته مې غېږې ته لوېدلای سر تر نوکه ټوله زما وای له نړۍ څخه ګوښه وای ټول غمونه مو تر شا وای پر سپین مخ یې تورې څوڼې نسیم ورو ورو لوبه ولای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلای کاشکې مخ ته غوړېدلي سره ګلونه د بېګیا وای د وحشي ګلو پر څانګو یرغلونه د بورا وای په ګلونو کې روانه لکه زرکه د صحرا وای ستا پر شروع شونډو سندره بې خبره له دنیا وای د شپانه د شپېلۍ ږغ وای موږ له لیرې اورېدلای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلای زه او ته وای نیمه شپه وای پر جهان تیارې خپرې وای ما یې سپین مخ ته کتلای ستا یې دواړې سترګې سرې وای ما د خیال په شش محل کې در ښودلې خزانې وای تا په سرو ریشمینو ګوتو را اخیستې زردانې وای د خیالونو په ټالونو د سپوږمۍ بام ته قتلای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلای ته قدرت ښکلې پیدا کړې ته په خپله کرشمه یې زما د خیال پر تورتمونو د برېښنا په څېر خپره یې هر قدم را سره درومې په هر خوب کې را سره یې زه به څنګه بې تا پایم ظلم به ته مې ډیوه یې بس دا یو نوم راته یاد وای ته مې ژبې ته راتللای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلای کاشکې تل د وصل شپه وای کاشکې تور مخ د هجران وای لاس تر غاړه سره ناست وای یو مکور یو ګورستان وای او یا ته ممتاز محل وای او یا زه شاهی جهان وای زما د عمر وای د خزر خزانی د هندوستان وای ستا په نوم مې تر قیامته محلونه جوړولای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلای جهاني قلم دې جار سم دا ته څرنګه شاعر یې خندوي مې مستوي مې ژړوي مې جادوګر یې دا پر چا باندې مین یې دا ته څونه بختور یې هم سوزل کړې هم سوزېږې لکه شمع اور پر سر یې ستا نظمونه په پښتو کې هر شاعر نسي لیکلای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلای